مریض کم دی نو زما مطلب دار تور زیړیو تور زیړیو بیا داغه نو سم مطلب دار چې په ما باندې کم دی نو یو ډول براتو په دغه باندې په دې تیشي باندې بیا ډاکټر ویل چې راځه کار دې شو غټ ایکس رے وکړه چې غټ ایکس رے کله ما وکړه نو په هغه کې مطلب دار چې چې دا څه پړپوس خراب دی او پړپوس په مکمل ډول کې سجوند دی د غمونو سجوند دی د پریادونو سجوند دی جی زه اکثر په خپل پروګرام کې دا خبره وکم چې زما څخه خبر مانځي صاحب کیږي زما څخه خبر داسي صاحب کیږي خو په الله قسم چې دې مشر حساب به زما څخه ضرور کیږي د دې خلکو حساب به زما څخه ضرور کیږي چې کوم الله سره کړیم د الله طرفه دا په کار دي چې دیو له زور کوم د غیبی په بدله به الله مال راکړي کنه نن په 400,000 روپۍ په 300,000 روپۍ باندې د ژوند بچيږي نن په معمولی سپارښت باندې د ژوند بچيږي نن په معمولی ټلیفون باندې د وزیر اعلی صاحب د منیسټر صاحب د ایم پی ایس صاحب د ایم این ایس صاحب او معمولی ټلیفون باندې د کار کیږي خو افسوس دا دی مغربانان الله دې باندې رحم وکړي په دغه وټونو باندې داخله کې سیملو ته ولېږو او ډېرې بارې ولېږو چې نور دنه څه نه غواړم خو کم از کم چې ما تکلیف راځي چې زما څخه خوله ودرېږي کنه چې په ما غم راځي چې زما څخه خوله ودرېږي کنه باجوړ کې الحمدلله سابقه یې منېګان دي هغې سره ښه ډېر بینک بیلنس ورسره دی موجوده یې منېګان دي سرمایهدار خلک دي په دې مشر به مې غیرت کوي خامخا به غیرت کوي ځکه چې دا د الله بندگان دي مونږ کلمه وو که به د غیرت ونهږو نو زما په خیال زموږ مانځه ته هم ضرورت نه وي د الله تعالی زموږ اچ ته هم ضرورت نه وي د الله تعالی زموږ خو خو کارونو ته به د الله ضرورت نه وي چرتا دے دا کام تزل درمان چرتا دے سر چیتری نظار کی حق زوان چرتا دے نتاسو کی پختو چرتا ایمان چرتا دے نا بہترامات کتن کو ریدن کو او ریدن کو تاز تا خوبت دا منگا چی چرتم زو کم زیلم زو اکثر دا غزینه درد راولو غم راولو دا غی وجه دارش زمان فو معاشره کی یو طرف ته غربت شي او بل طرف ته معذوري شي بیماری شي نو انسان ته ژوند ډېر ګران شي هم په دغه سلسله کې نن بیا یو داسې روغ خواړه راغلی یم چې د 12 میاشتو نه به د کټ باندې ژوند کوي د 12 میاشتو نه دا اپریشن کړی دی د ده کینسر شوی او د تر پړپوس دننه کې کینسر شوی بیا ته اپریشن وشو هغې ته درې کو نو وختي مو زه خبره کړې وای چېرې جی 3% که 4% پرېږوستو مطلب دا 96% پړپوسې زما نه درې کو نور خبر بر در خلې نه ورو خو اوس مې کتل زما په خیر په یو غنټه کې مې درې ایم آر آی وکتلې په یو غنټه کې مې درې ټیسټونه درې میډیسن د دا چیک اپ د ډاکټر دا کاغذونه مې وکتل دوه ټیبل باندې اوس مې راځي خو ما یو بل د پاسه کې غوستلو ما ویل چې دومره خبر مې ته پوښتنه مې د کول مال چیرې جی ویل چې د 1200 یا 1200 روپۍ مطلب اړې موړي و د چانه دوه راغستې د چانه زر راغستې د چانه سل راغستې پټه خرڅ کړه غوا خرڅ کړه دا مې وس کې دوه مې کړه مزید چې زما د علاج لپاره کم څه کول وکړ دي کوم هسپتال ته غواړي زما دومره وس نشته چې هغه دلال شمه دا مشر نه خپل اورم مشر خبر نه شي کولې تکلیف درته ماته پته ده خو دوه درې خبر رسې ضرور وکړي دا مسله د څه و څنګه راغلی و ډېر مننه الله ستاسو عزت نصیب کی تاسو به څه وخت چې کوم نه زمنګا الې تاسو وکړو سلور کال کېږي زما پهلا چې کوم نه دغه و ده پہلا بیماری چې کوم دی نو زما مطلب دار تور زیړیو تور زیړیو بیا دا غن اوس مطلب دار چې په ما باندې کوم دی نو یو ډول براتو په دغه باندې په دې تیشي باندې بیا ډاکټر ویل چې راځه کار دې شو غټ ایکس رے وکړه چې غټ ایکس رے کله ما وکړه نو په هغه کې مطلب دار چې دا څه پړپوس خراب دی او پړپوس په مکمل ډول کول غواړي دا ګرځي ګردی صحیح دی ګردی ٹھیک دی صرف پړپوس خراب صرف پړپوس خراب دی ګردو کې صرف شګشته دی ولې دی خراب ګردی نو بیا کوم چې دی اپریشن کوونه غواړي هغه اپریشن په خور کې دنه نه دی لاس مشته مخ کې وکم نو دا غیر تقریبا درې سلور مې زما گزاره کیده اوس هم دوباره به ته دردونه مراله او دوباره چې کوم دی هغه تکلیف ماته سیوا شوه بلکې ورځ په ورځ ماته سیوا کی کله چې دا ډاکټر اپریشن وشو دا هغه نو سره ډاکټر و چې سم مسله و د کینسر ډاکټر لاله اگر چور شرا سستا مطلب دار تب شپگ میں جس مسئلہ کی مترا پی کے اگر نو سول استر نرکو ستا مسئلہ ڈیر ایز یا سال مسئلہ دا مچ اگر کی مترا پی شروع کرلا اگر دو میں سر کمپلیٹ شو بے پی کے دا غارا را کو کرونا اگر پوز مان کم نہ زمن علاج پات شو سلو میں سے اور زمن علاج کم نہ ونو شو بے شکر علاج بے تجاری شو بے پا کما بے دو میں سے کو بے دا غن رس ما شکم اڑی موڑی او ختم شولا او مخک چې کوم نه د کرایا درک مرسنه لګیدو تر اوسه پورې چې کوم نه زما 12,000 روپۍ دغه ورګیدلې ها د 12,000 خپل درڅوي دا 12,000 خپل کې تقریبا 3,000 روپۍ زما سره خپل راځي مارکیټ ټول مې کوم نه خپل خپلوانو راکړي ها دې بیماری نه مخکې ورڅ کول دې بیماری نه مخکې ګل کاری کول کار سیموټو مصری وي سیموټو مصری ما ها او دونکو
د مشر خبره چې مخکې خو مې خپل همت کا او خپل محنت مې کا او همت مې نه دی بیللی، خدا هغه رضو الجلال طرفه چې څه مقرر هغه انسان ته ورسي، په ما امتحان رالی، په ما تکلیف رالی، په ما درد او غم رالی، خو په ما باندې امتحان رالی، په دې مشره باندې امتحان رالی. مشره په باجوړ کې دوه درې کیسونه نور هم راغلي وو چې سراج ربیع ته ویل کېږي، یو بل هم وو. د هغې سره باجوړ قام ډېر په غیرت باندې ودرېدو، ډېر په نری باندې ودرېدو، او دغه خپل وس مطابق چاندې او مرکې وشولې، الحمدلله د هغې علاج پرې وشو. اوس تا لپاره څه کول پکار دي مشره؟ کومه مطالبه کوي؟ دغه غیرتي رونه دي ګوري، پښتانه دي ګوري، څه کول پکار دي چې هغه لوکي؟ زما مطالبه په دې اوس وخت کې ده، د حکومت نه هم او د عوامو نه هم، چې کوم رسۍ والا خلک دي چې په ایرنم کې مال داخله راکړي، ایرنم هسپتال کې، ایرنم هسپتال کې، او بس 3-4 لک روپۍ د سې چې زما نور خرچه کیږي، بس دغه لاله راکړي ان شاء الله. زما مسله کو زما زندگی وه، نو بس دغه زما لپاره کافي. او مشره که څوک مت پرس کا دغه هیلپ ساسه ونه شي، ستا خو دونه وس نه کیږي چې هسپتال ته لاړ شي، مطلب استه پروت نو بالکل په هغه باندې مې دا پیسه راکړي ده چې بالکل به پروت یم، چې د الله طرفه بس هغه ورسي. اوس نور مزید د دې وړو سر سورې یعنی نشم ختمولی. اورېدونکو، مشر راته رنګونه او ټلیفونونه او ډېرو ملګرو، مشر دومره مجبور وو چې که نور څه نه کېږي نو دا کټ مې په څلور کسه ویسي به دا روډ کې کېدوئ، که زما ژوند څوک غواړي، زما ژوند څوک بچول غواړي، خو وبه کې که څوک به ژوند بچول نه غواړي، به دغه کټ کې بس هسې به رانه سا خېږي، او مرګ ورځې شپې نږدې کېږي. که علاج مې ونه شي، څوک مالا د ایرنم هسپتال سوچ ونه کړي، څوک مالا د علاج سوچ ونه کړي، څوک زما د مستقبل او زما د زندگی سوچ ونه کړي، نو بس بالکل به مطلب دار به دې کټ کې دی ختم شم. خون خو زما به خیال باندې کړه، د خون بر د ټول انسانیت خون او د ټول پښتنو خون به، ځکه چې د کم تکلیف دی، کم درد دی. دا مشر مې به دې کټ کې په الله قسم چې مطلب 24 ঘন্টা د پر یاد دی، د جړه ده، د دومدغه سلګی دی، ادر جړه نه بغیر بل لار نشته دی. وجه دا ده چې د سبل سلار نشته چې دا په ځان لار کولاو کی، د دغه 2 لک دیار 2 لک 4 لک روپۍ د چانه په 2 او 4 او 6 او 0 په لک باندې راواغستلې، همدغه قرضونه به هم پوری دي، په کور کې چې کوم اړې موړي واغې هم ختم کړله. اوس مزید مطالبه کول غواړي د سرکار نه، د الله چارواکو نه، د وزیر اعلی صاحب نه، د وزیر ایم ان ای صاحب نه، د ایم پی ای صاحب نه، په خاصه توګه د منسټر صاحب نه، چې ما لپاره نه هسپتال کې سرکاري داخله وکړي، ما دغه هسپتال ته ولېږي. زما دومره اوس پرایویټ نه کیږي چې ځلته کې 10 لک 20 لک روپۍ ولګوم، ځکه چې دوی وایي چې زما سره د ښار د هسپتال ټیکټ هم نشته دی، زما سره 500 روپۍ ټیکټ هم نشته دی، زه پکې نن لاړ شم، زه دغلته خپل علاج وکړم. دردونو سره ژوند دی، د غمونو سره ژوند دی، د پریادونو سره ژوند دی. جی زه اکثر په خپل پروګرام کې دا خبره وکم چې زما څخه برمانځي حساب کیږي، زما څخه د اساسي حساب کیږي، خو په الله قسم چې د دې مشر حساب به زما سره ضرور کیږي، د دې خلکو حساب به زما سره ضرور کیږي، چې کومال الله سره کړیم، د الله طرفه د پکار ده چې دیو له زور کوم، دغه ویو بدله به الله مال راکوي کنه. نن په 4 لک روپۍ، په 3 لک روپۍ باندې د ژوند بچیږي، نن په معمولی سفارش باندې د ژوند بچیږي، نن په معمولی ټلیفون باندې د وزیر اعلی صاحب، د منسټر صاحب، د ایم پی ای صاحب، د ایم ان ای صاحب، او معمولی ټلیفون باندې د کار کیږي. خو افسوس دا دی، موږ غریبانان الله دې را باندې رحم وکړي، په دغه وټونو باندې داخله کې سیملو ته ولېږو، او ډېرې پارې ولېږو چې نور د نڅنه غواړم، خو کم از کم چې په ما تکلیف راځي چې زما څخه خلک ودرېږي کنه، چې په ما غم راځي چې زما څخه خلک ودرېږي کنه. باجوړ کې الحمدلله سابقه یې منېګان دي، هغې سره ښه ډېر بینک بیلنس ورسره دی، موجوده یې منېګان دي، سرمایهدار خلک دي. په دې مشر به مې غیرت کوي، خامخا به غیرت کوي، ځکه چې دا د الله بندګان دي. موږ کلمه وو که به د غیرت ونه کړو، نو زما به خیال زموږ منځ ته هم ضرورت نه وي د الله تعالی، زموږ اچ ته هم ضرورت نه وي د الله تعالی، زموږ خو خو کارونو ته به د الله ضرورت نه وي. الله تعالی چې انسان پیدا کوي، زما پیغمبر ته الله تعالی وایي چې ته عبادت کم خو انسانیت په ځان کې پیدا کا، عبادت کم کا خو خدمات او د انسانیت جذبه په ځان کې. نو چې الله تعالی خپل پیغمبر ته ویلي دي د عبادت سیوا کولو ته نه دي ویلي، نفلونو سیوا کولو نه دي ویلي، د منظر سیوا کولو نه دي ویلي، خو د انسانیت د همدردۍ ضرور ویلي دي، ادي خلکو سره ودرېدو ضرور ویلي دي. د مشر په دې وخت کې په سترګو کې مجدا کې وښکې دي، دا به ګورم او ته پاکو، دا به د مشره پاکي، او قسم به الله کړي مشره دې وخت ته پانګونه کو، دا وخت مونږه پاک نه کړلې. او د مشر په دې ګیره باندې چې په سپینې ډکو باندې کوم ویخته ورځي، په هغه سپینې ډکو باندې کوم سپین ډکې چې الله تعالی پیدا کړي دي، الله تعالی ته حیا ورځي، هغه سپینې ګیره چې الله ته حیا ورځي، ادرا ګریوان چې نن لوندې د مشر په ورځ په الله مې قسم چې د دې ته پوس زمنګ نه کیږي، د ځواني ته پوس کیږي. ځواني دانه چې ځواني به درکړي، او مطلب ستاسو مشره کې یو سړی بیمار وغه در کینسر مسله راغلی ده، داغه نه ټول پل پوستري کړی دی، داغه نه ګوګل درې کړی دی، هغه لوک معمولی سپورټ باندې د ژوند بچیږي بالکل. جی د چا څومره وس کیږي، د چا څومره بوس کیږي، د مشر نمبر په دې پروګرام باندې مرکومه، او د مشر د ټلیفون نمبر هم غواړم. مشر ټلیفون نمبر ته خپل باندې یاد شي لګره ته وایو.
0300 54 74 630 اوریدونکو د مشر دا نمبر په خپل خوله باندې مو د مشر دا نمبر زه په دې برا پروګرام باندې مور کوم او په پروګرام دا نمبر چې لیږم دا صبر ایراس رابطه وکي در زله کا بجوړه کوي مړه مخه کابل سعودي عرب لزو مخه مکیل لزو مدینه لزو کابل عرب په بجول کې ماته زما په خیال دا هغه شاعر وای وای کې د زله وي د کابل د جوړولو د بیوسه انسان زله جوړ کا کابل دا بس دا چې جوړ کې دا کابل زموږ د فاره زما په خیال زما په پروګرام په ټولو ملګرو خوخ کړي او کو نور زموږ نه کیږي کنه چې کم از کم د پیسو وسینه کې دا پروګرام خوشیر کو چا خلکو ته ورسي شغل دی आवाज واوري ا دې مشر درد واوري ا دې مشر پریاد واوري او دا پروګرام وزیر اعلی ته ورسي چې د پی ټی آی حکومت دی د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی د انصاف حکومت دی زما په خیال مشر ته به ضرور انصاف ملاويږي وزیر اعلی صاحب بد نه دی زما مینهګان بد نه دی ام پی ایګان الحمدلله بد نه دی خو هغه ته وخت ورسول وکړ دی دا پروګرام باغی ته ورسي او د مشر به خبرو باندې مخامخ عمل کوي او زما یقین د شرابطه به وسکي ارنم هسپتال کې داخلي مطالبه کوي او مزید د سر مالی هیلپ مطالبه کوي د سل ګمرسته وشي دا په خبر ته لال شي دا په جون تیر کې دا پلت ایڈمټ شي دا په هسپتال کې جون تیر کې نو رد جون بچي دوه والا ډېر معمولی مسله خود غربت نه دانه شیدلې مخ کی تقریبا نه شیدلې مخ کی ډېر د درد او د پریاد خبري ماته د کیمرې نه اوټ کړی دي ازما خلیل ناراضي د باجول خلک غیرتی دي دا جی سلا باجول دي باجول کې تحصیل خار دي او خار کې جلاونګ دي او جلاونګ کې دا کم زیری جی سیری د سیری اوسیدونکو دي دلته راتلې شي برای راسمه د مدد کولای شي که څوک ټلیفون نمبر باندې رابطه کولای غواړي رابطه وس کولای شي ایزی پیسې باندې را لګل شي د نور هیلپ کولای شي نو بالکل وکي او د غدرت خبري خو مال زما په خیل ټوله باوریدلی زه چې نور مزید زم زما په خیل مال مخ کی اجازه ترانه کی زما په مخ کی روان شي مشر مرته جاړي زم وته جاړم نو خبره او پروګرام باندې څوک کوي خو مال بل پروګرام پر راک اجازه یالله پامن.